بريك ده زمان لاسو ده نمدو بس الامدي زفاس مستاده ميني بس مندر كي ده مشمي فوزا ما تخوخني دير ببني ده ده لطو بيشي سولر كي ردو تو سورو بسي مندي واحد كارت السوري كي ما افتدتني كمان مزا تسرو شندو دا باسا دي تور تل دي زماز را بي ما ينده بي قايل دي لیلہ مان جدا شوا د جدائے غم نزلی ون کرما لیلہ می گمرا ستم اوکا زئے دمینے پا دنیا کی رسوا کرما پا دی دنیا کی زمائی سو کم نشتی یو مور میلا دا تاسو سو ہے اخیر مان پوئی دل کنا سچک شوئے خو مات دا رشتہ ندا منظورا اچھا چھ سوپنے بینو دا غیر خوزستان نفرت کوم نفرت کوم نفرت مینا کوی کن رختیا اوایا جڑا کوی کن صفا اوایا مینا کوی کن رختیا اوایا جڑا کوی کن صفا اوایا نن رات پمینا پل اشنا اوایا شان کے دشہرے پہ من ملگا خان سے سیو غریب مزدکار سڑے اور تو دیو خان ادھرے گا رنگینا دیو ہم دل کری سب کوئی شاہ اور انجلیہ کوئی شاہ نجینا زما جاتی پیسی نہیں پکار زما پچھر زما مزدوری پکار لبس لک لک شکر دے خدا یو 500 روپو دیاری اوشوا سوال انڈیا خدا یو مجھے Thank you.
کولو اور مور پردا تمه خوخه خو زما ته خوخ نی ډیر مې بدی تا خو خوخ نیم خو زما خو خوخه کنه وره غوا اره پردا جی پردا پرهګه دا پردا ام غرکا دے دل تو پیسے سدر کی تے پردو تو سر پاسے منڈی وائی اک خویم تبا کا اور بی بی غرکا بنن سبا دا زنانن نو ستر کی نو پردو پر سڑک نو گرزی غریب گوری چپل غریب ہے سونا صبر کے اور مالدار گوری چپل مالدار ہے سونا شکر اباسی بابا زما دا پار بھائی کارو کی سکار بچی بابا زدا غریبانا رو دا پارا دا خیر خیگڑی یہ بھی دارے جوڑن والا جوڑا تھا وہ یوں خبر میں ایسا تھا بچی چی دخ دے ہوگی بخ دے مڑے کنہ گاڑی تھا بچی ایزوانا خبر ہو رہا ماتا ہوئی آوتا تا ہوں وعلیکم السلام جی بھائی خدمت تاگاری لیک سب پاکا تاگا خبر ہو رہا خوخ کولی خصی سب پاکا خواہ خدی خواہ تاس بیغا بھائی پیسے نہیں پکار دماغ صرف تمام مزدوری پکار تھا بس سر کوئی نہیں شکتا تھا جی بچے ڈیڑھ سڑے شبانہ مڑا اور تم اور کوٹے نہ سو بے دن نہ تو اور جو آج مان نکلے تھے بچے ویل سواری کاکا جی زمان مطلب دا دے بچے چھے دماغ جل اس پتنے لگی چھے ستاو دا شبانی وادوں کم چھے دا بوجھ زمان دا سر نکوشی شرمے دار خدا خبر ہے بیدا دارا تو چرتا دے وا کاکا جی چرتا بادا مجھے خوشی بغیر جی زمان لاسو یا
یو ځل چې چا لاس زه ونیسم که نه بیا په مرګ هم نه پوهېدم، هغه ځکه چې ته زما خوښه مې خو زه ستا نه نفرت کوم نفرت کوم نفرت ډسې وباسم. نه نه شاګرده نه مالې ښه چل راځي څه وکړم د زړه نه مجبور یم د زړه نه ما سره خو د زړه ماتې نشته. داسې کار وکړه که نه چې دا ټولې ستا شوې. نه جي نه زما زیاتې پیسې نه دي په کار، زما خو صرف زما مزدوري په کار ده بس.
ډیر غریبانان او ډیر بیا سری یو زمان هم زیاد په دې دنیا کې زمای سو کم نشته نه نه اوی کنه د چا چې سوک نه وینو دا غی خدای وی او بیا چریم د صبر لمن د لاسه مفریده شال کې د شړای په ومن ملګر خان خېل زه یو غریب مزدورکار شړایم او ته د یو خان دی چرته ځمکه او چرته اسمان د زړه خبره ده خو دا زړه مجیبه دی په چلې نه پوهېږم دا صحیح وویلې خو د زړه به هم زیاته نه مني یعنې داسې ګرداب ته به دې وغورځئ چې لو به شي د لمدو به سلام دی زه خواسم ستا د مینې په سمندر کې لاهو شوي لاس پراکی چې ما دغه سمندر نه رو باسي خو زما مټې او زما وګې ډېرې کمزورې دي هسې نه چې ستا دا بوج زما مټې او زما وګې ماتې کړي دا واخله پیسې گرمی بخیری پخوا پرجوڑی مشہوران بس کری تو نہ دیکھو بابا د پخوانی زمانی خبرې پک دوا د اوسنی زمانی خبرې کوا ګوره کین بچو دا ته پته ده چې سیر یو یتیم یې سیر لیک دی نه پلارشته او نه مور او زما سکه خورې دي او ستاره ترور زوی دي بابا نو ما کله ویلې دي چې ستا خورې نه دي او زما د ترور زوی نه دي ولې نه دي اوسې بچې ما تاسو سره یو خبرې اج تا نیو تاسو کور دی تاسو دا کار نه ولي کوي ما سره پیسې دا کومه یار وګورب چې دا تار پیسې درکړي نه چرته په جمعه کې چنده وا چوا چرته یتیمانان لے ورکا تور سره لے ورکا کور لے ورکا زازا ما سره لمه خراب وا چې ولا سره بل چې نه کولی دین دا زما جوړ زما ما خو در وای خپل غاړه خلاص کړه دا کی دی خدای دا کار بڑے سخت کار نہ دیکھا خپا نہیں ہم سور رہا خراب کو گوٹو کو سوڑی دی یہ کارون کیا گو رہا السلام علیکم بابا وعلیکم السلام بچے سی نکلی دی باقی بچے بابا خوصہ بھی نکلی دا دنیا غمونا ہو پچھوڑو نے پتی سلی تو اس معشومہ نہیں بچے تا دا وعدہ خبرہ میں کولا ګور بابا خو دا به زه خپه کلا زه او چې بیا زه واده شم کنه پلس تاسو خدمت نه سوکې خوښ شم
بابا می وی کنا استاد یاسین وعده کوما استاد سے خیال لے ما خدا خیال دی چتا زما اوز استاشما تر اشتیا دے بالکل اشتیا دے ما پڑے نو خبر دینا پوی گا کہر سے کی کنا او زمانہ خبر ہے خام خام نی تو بھلے نہ پوی شبانی دن سے خبر دا رازما سرگاری کی کیڑی چیزو زندگی اور دار مان بدی چریم پورے نشی Thank you.
دته څه سوچونه کوي؟ رنگینی سر خوب بدل سم لاوی گم اللہ پہ دلت مندے پری دم خبر ہے خبر ہو لالا جندے برانا نت لو سو کم دزڑنا مجبور مجبور ہے زفو نئی مکانا یو تک پد نو با سمتی یو تک زما کو تو ہڈیر خارف کولو نے خاطر میں کو سنن نباد بات تے کور کے کار لگے تما پکڑ خانہ کے بکار جی تاسو بھی غنوسی ماما جی چیدہ کلے پریدو او چرتہ لری لارچو تا تصوے دماغ دی ٹک دی گا دماغ دا پلاب نیتے کلے دی بابا یا سم ٹک ہوئی کنا آجوم ٹک دی ہوئی ماما جی اچھا رشتیاں ویلی دی چی غل نے تختی نو مل دیو تختی تا تصوے اخر مام پوئی کئی کنا سچا چھوے بابا دی درہ گن خبر اکی دا غدلہ سمون کو اور کے والا آڑیو رنگینی پریدا دا خیلی داد بزکوں تا خود بیگا مچی سب کوئی شاہ اور انجینئر کوئی شاہ ہاں انجینئر بس ہی بوری بی بی جی سب تا اس تو سمے مچے نمش خان خبر ہو مانے مزان دا کار بوری او مما دا کار بوری خوما تا تبیلی دی کنا جسے تا خبر زرن دیر مجبورے ما خوما تا سو مخیلی دی کنا جی ہر خبر آباد اسو نمانے کنی لو بہت درتا سوال کوم منت کرتا کوم زما د گریوان د لا صبا سا زما د نور د جون د وزا او بابا زتا ته منت کوم چې خپل لور زما په جولې کې واچو تا ته څنګه خبرې کې خان دا مال دولت خدای پاک تعالی دی له در کړي چې ته په غریبانو مظلومانو باندې ظلم کې تا نه به خدای زور در کړي خو دا زور غلط پات کې مالا بابا خبر ادا زور نہ دا
خبره د زړه د زړه زړه نه مجبور یم. تفر دې په سینه کې پکا لاره کا که زمونږ د غریبانانو ازار ولې دا زړه به دې په سینه کې پاک وچوي. خو ما ته دا رشته نه ده منظوره. خو بچې ستا سکه د تره زوی دی. نو ما کله انکار کړې چې زما د تره زوی نه دی؟ نوري دې کې زما د عزت څه وایې؟ بابا ته زما د ژوند خیال وساته. تاخره د پته نشته د تاسو کی او د کم دینه راغلي جی زه ډیر غریب انسان یم انا له مزدوری کور بار او استقرار خور بار دغه مارشه له دا سره بوزا او په ټول حساب تا دی وای خو بابا دغه په کارخانه کې کار نه کوي دا به زمون په کور کې کار کوي دا خو مې د کاکا جی پیسې لاله ما نه تومل کنا چې دې مونږ دل تکار کړي ټیک ډډیپ تا چې څنګه شباله په خی او ما غسه وکړو او زما یو خبر یاد ساته چې زمونږ عزت په ډېر خیر ساته ايه اوس خو خوشاله کنا اسی یاسینا یو خبره مې درته کوله څه خبره تا ګولونه خوخي ولې ونه ګولونه د چانی خوخ زما ګولونه خوخ دي او تم خوخي رښتیا وایم زه ستا د ګول نه زیاته خوخم او کنه او ته زما د ګول نه زیاته خوخي خو ما یو خبره کوله څه خبره ما ویلې چې د ګول عمر ډیر کم وي او زویم چې ستا ډیر عمر شي او ما تر وخت مخه تا ولاړې رښتیا وایې یاسینا سینه بچه تم مرگ او جوری سپت نیده زبارم چه پخپل جون ستاف به دوارو وادم چه سنگه دی خواخه ماما جی ما تا ایسی تیراز نیشتا بابا چه بابا دوشی چه دوشی داری دامازه دی دشمنی ده سر نو بابا را تا دیو که فیلو کنم تا خورا تا نون ویلی بچه دلم ناورا سار دا کورو تا چه ردیس کلی راوړم یو کپ ولا
ما تبای ویل چیز داستا یما بیلتا پا مرگ باندی رزا یما ما تبای ویل چیز داستا یما بیلتا پا مرگ باندی رزا یما اس خپل وعدو نن پشا شولا بی وفا شولا سچاری اوکلی پا ما های سچاری اوکلی پا ما پاس رو سوری کرم زید جھندا ہر لاری او استما زمالے لامان جدا شوا بجدائے غم نزلی ون اکرما لیلا میں گمرا ستم اوکا زید منی پا دنیا کی رسوا کرما الک وفا لیلا کی نوا زک پا ہر قدم کی زوٹا کر خرما کم طرف تلاش مزسا اکڑم سنگ دا حالات مقابلہ اکڑم طرف تلاش مزسا اکڑم سنگ دا حالات مقابلہ اکڑم اورا تسور اوروالا دنیا شلا بے وفا شلا سچاری اوکلی پا ما ہائے سچاری اوکلی پا ما آمیر خطک توبا شولا بے وفا شولا سچاری اوکلی پا ما ہائے سچاری اوکلی پا ما لالا لیلا لالا دبلچا شولا بے وفا شولا سچاری اوکلی پا ما ہائے سچاری اوکلی پا ما زبر سخه پوئے گم بچے تم دماغ پڑے بھی نہیں اور دام دماغ پڑے بھی نہیں زبر شبانہ پوئے کم پوئے کا کاکا جی سی پوئے کا کنی تم آخا پی جنی ہمیں پی جنی چا غلامی هو نه چانی ریګم زما چې چا سره خوخی کنه نو دومغه سره مواله وای شوې دا بس تا خوخی د تر دوری ته زما عزت او زما عزت په جوړیږي وای شوې او کنه خو مام دا ته وای کنه چې زما د چا سره خوخی نو دومغه سره مواله وای شوې لاله ته غم مکو تا غم بدا کشر لالا کئی دا کشر گورا کیران تزرا خبر علا یعنی دولت تسم اولد
خزی ډیر دی دمیم ډیر دی خو پته نشتا دا زړه می پتا ولی بیلو دی دی نه خو څه زه ډمه یم او نه دستا ښځه خوینده لپاره ما سره داسې خبرې ونه کړې کمې خبرنی های های بدی خبرو خودی زنور دیم مین کم ظالمی گورا بچی ما دیر دی عزت وقت تیر کرے دی او زمان دی سپین دو کتاو گورا زمان دی عزت دیر خیل ساتا زمان خبرو گا نا او عدت غارا کی دا گورا بابا که زما واده سلیم سره ونه شو نو زه به خپل ځان مرګم ځان به مرګم چې دا ستا اخري فیصله ده هو بابا دا زما اخري فیصله ده ور رنگینا تما سو پیری پی کڑے چې زمن مخه تب نو درېګي مام په کوی کړی وی چې تر سو پوری دا جنې وی نو زما ستا کی با یو جون دی پات کی دا خو به اوس پته لګي ارمان دی زه به ستا واده سلیم سره کوم بابا ته رښتیا وایې او بجې زه رښتیا وایم کمو سوچونو کې ډوبې خبره خو د سوچونو نه وته لونګینا بیا خو مام پوهېږه که نه نو دا خبره ده زه ورځم چې تا سره میلاو شم Thank you.
ودرے گا او سم وقتا خپل زوانے باندھی رحم کا او خپل جان دشمن ما جوڑے گا اے زما مینا مات واپس کا او بدی بہم رنگینیا دستا مینا نہ ما عزت تے او بے ہر یو پختون خپل عزت باندې ځان قربانی ځان ځان یا خدا سان ادا کیا اے خدا سر ٹوکی کئی ځان قربان کا ځان لالا لامدو بسلام دشی دس پتاو کو او زڑا بڑا اس پتی اس زو باسا مثال دا شرائے لے اور دا شبانی مثال دا شال لے وہ خیال کوا چی پخبل شرائے بانتے ما شال خیرن نکی زب دا شبانی لور وادو امتا سرکو Stop!
سرا ادا دی جادو کرا خندا دی زور ورا یم تیر تیر دخبل سرا دا حسن جوار گن زڑگے بائی للے میں پتا دے راستا زڑگے دچا دے او زما زڑگے دچا دے داستا زڑگے دچا دے او زما زڑگے دچا دے زما زڑگے دچا دے زما زڑگے دچا دے تاسو هیڅ غم مکوئ خان زه په خپل علاقه کې
یو گندگیرم نمنم او نه پریدم دما تاسو نن دا توقع وا خدا تبرون سلاش هلکه دا ونگینا لکه گزاره کوا دا سړی نوی دی چې ته کار راته ونه ګوري اوسم وخت شته زه درته ویم چې دا لور دې ماله راکړه ما سره به ډېره خوشحالۍ ډېره دا ته څه کړې وړې څه خبیب یم په دومره بېغیرته یې دا ما درته وویلې ته پې ښه سوچوکه دا ښه په کلو غوږونو یې واوره بیا می بیزی تا راتو باندې مجبورا نکی او دریگا زتا سر وعده کولو تا تیار ہے بار بار سما چن مزال تا د سو غره بچي تا خو ډېر او چته په سره وکړه غره ته په سره وکړه تا با او سموشا او دې پوشا خیر خدای کنه شبانی خیر چرته دی ته مطلب خبره کوا زکا چې ستا د لاس زما پلار مړ شوی دی تا زما پلار وژلې دی او زما سلیم زما سلیم دی جیل ته لېږلې دی جیل ته لېږلې واو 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 ستا د پلار قاتل زما او دا غو پټس کی می سلیم جیل ته لګل دی او اس پنن نه پستا ځانتا پزور و دوم پزور خدا ارمان بته زار سره ګور ته ویسه ګور ته مجبورم تزلنا ظالما تو تزلنا مجبورم تماري تزلنا دنيا ما لك
خیال نو د مینه کو خوبونه پویا ناشم داستا د وفا سوري رات مینا مینا سرو شونډو دا پاسا دی تور تل دے زما زړه په ماینده په قایل دے